السلام علیکم گڈ مارننگ سحر په خیر جی د خیبر یو بل خکولې فریش مارننګ سره از تاسو هوست تاسو هم هر کله ذکر کې کی ځکه ولاړو ما چې ماشاءالله هغه نور چې دی راخکاره کیدل شروع شو خپل هغه وکنه دیدار را تخی او چې کله نور راخی جنو د یخنه غ شدت کم شي ځکه زه ماشاءالله استودیو زموږ خو ماشاءالله ټول خسته خو دا وینډو سایډ شي کنه دا ډیر زیات اټریک کوي انسان چې هلته وګړي بیا چې نور نه بیا نور هم زیات خوند کوي نن زه د بود ورځ دا سوري دا زیارت ورځ ده غلط شوم کنه مخکې موږ د بود پر ورځ شو کوله نو د زیارت ورځ په دې ورځ باندې چې دین موږ درې کسانې یو تاسو یعنی موږ درې مېرمنې یو دا نه وایي چې تاسو هغه سړی چې درې ښځې کنه هغه شانتي موږ درې نه یو موږ د دې پروګرام درې مېرمنې یو درې هوست یو روز اور هانیا اور نن ورځ باندې ما روز او هانیا موږ اخلي پخلیم کو ما روز به کول هانیا به نه کول بټ نن موږ هانیا لمی او ټاس ورکړی چې اوم نن پخلی کوي سمتنګ افغانی داسې بس پخلی لګیا وي زه به پکې نن یو داسې سبزی لیډی فنګر بومیان بینډی دا به زه هم پخوم خدای پاک نن ډېر غټ پرابلم د کچن او کچن کې چې دی نو موږ لګیا به یو پخلی به هم کوو ستاسو ټلیفون کالز به مخلو هانیا پیکیج راوړی دی هغه به هم تاسو ته ښایو وسرې چې دی د روز به په هیلت بیوټي ټپس باندې هم خبرې کیږي زه په بیوټي باندې خبرې کوم روز به په هیلت باندې خبرې کیږي ځکه چې دا هر څه د جون ایسه ده ستاسو کالز هم ضروري وي چې آیا تاسو څه کوئ څه نه کوئ او په ځینو ځینو کې بارانونه شوي دي نه دي شوي واورې غیر چاپېره شروع شوي دي ماته داسې عام دی آمد شوی دی خلک وایي چې واورې شروع شوي دي نو موسم هم ورسره ماشاءالله داسې ښایسته شوی دی ښکلی شوی دی چې یخنی وي دي خو چې نور ورسره وي چې نور ورسره نه کنه بیا آی ډونټ لایک وینټر بیا زما ډېر سخت طبیعت خرابېږي ګرمیانو کې باران ډېر خوند کوي په یخنیانو کې نور ډېر خوند کوي نو دا هغه د دې خپل یو مزاج د دې ټولو زه به کچن سایډ ته لږ سات پزم ولې چې زموږ پراپس یا انګریډینټس چې دی هغه انکمپلیټ دي ولې چې هغه ان پروسیس دي چرک چې دی هغه هم داسې منډې وی را روان دي او زموږ دوه چې دي روز او هانیا هم را روان دي هغې ځان تیاری ولې چې نن موږ ناشته د هانیا د سایډ نه موږ ته ټریټ وو د ناشتې نو نن هغې ناشته لږه لیټ راوړه د هغې په وجه باندې تیارېدلو کې او بیا موږ چا سره په فون باندې خبرې هم کولې که نه نو موږ په ویډیو کال خبرې کولې نو هغې په وجه موږ لږ لیټ شو نو څه چلو شو خدای پاک اسد آپ اتنا اچانک نہ دیکھا کرے نا مجھے ڈرا دیتے اچھا نو دا خبرې به وي څنګه چې ما پرون خبرو کړې چې د ماشومانو ډېر زیات خیال ساتي د ماشومانو چټیانې په ختمېدو دي زما په خیال سبا نه بل ورځ به ماشومانو سکولونه هم کولاو شي نو هغې له چې دی نو ډیفینیټلي هوم ورک به کړي د چټیانو کار به کړي خو بیا هم هغې له لږ غوندې ریویژن په کار چوشه ول ماشومان دي ډېر ماشومان ډېر شارپ ډېر ماشومان ډېر لیزي وي هغې ته چې دی خپل چې دی ریویژن هغې ته نه وي یاد نو ماشومانو سره هم خواري کوي چې لګیا نو ګرم به لګي هاینک کې او د پوز او سرونو ټوپې مو په وتا چې ځکه چې یخنی لا سټیج دا مارچ کې به آلموسټ چې دی لږ غوندې د یخنی شدت انشاءالله کمیږي فروری خاص ان پلیزنٹ منت هغه خو وي پیار کا مہینہ ہے کنا خلک وایي چې پیار کا مہینہ ہے ما خاصه خبر اوکړه کنا امید په دنیا قائم ہے زم داسې دی یو ګل په انتظار یم سو د چا په ما منځلو فوکشي مال ګنرال کې سمره ګلونه خوخ کیا غمر مال وای لاست ټایم مجھے یاد ہے مجھے اماد نے بھی ایک چاکلیٹ دیا تھا ایک گفٹ دیا تھا ابدار نے بھی کچھ دیا تھا خانیہ تا مر گلونه را کړو تھینک یو لو یو آل یار خانیہ تا ته ما پرونه ویلو نه ما ته خلکو ته خانیہ تا آی لو یو ویلی دی پلارو کی گرزی دے جراش دیتا بوزو چلو خیر آنی تو بار کیا کر رہی تھی پدا سے سنگار کڑے کے تک اس چاہ تختو لے بھی رازا در نرازا رازا در نرازا آہا کیا تو جیل پری جیل گوڈ کے ساتھ مارننگ گوڈ کم دے گوڈ کے ساتھ گوڈ داد مارننگ تے اچھا خوا وا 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 بس وا وا لگا دا جس لوکنگ لائک ا واو لگا تے لاڑ شکر نختا ہے بس میں ما تے سب پتہ بس بس زیادہ فریم تو باہر نہ جا اچھا بس اتنا ہاں بس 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 میں تو ٹوری بھی تھی نہیں نہیں ٹوری نہ بریک ہے نہیں ہے وہ تو خوری بغیر بریک نہ اب بریک انہوں نے تا پتہ ہے ماسر بریک او ته چې بیا هیل واچې بیا خو ستا بالکل بریک نه کی بس هر شی ویل ضروری دی ان آی مین ته چې هیل واچې ډیر خسته ښکاری هغه کې د خکولی والی د وجه دی بریک نه لګي روز ته په دې د دناوي په دې سټ کې کچن ته څنګه نه نوځي زه کچن کې نه نه متا څه دواړې ما څنګه ځانو وېس دا دومره تیز ده چې دې تیر ځل زه کچن ته ور وستلم نه بیا وې چې هانیا نه کوچنی هی بنایا
نو بیا هانی غریبه ګیره کړل پکې او دا وچ دین دا تیر زلې خسته روجي چې چمچو چمچو خورلې او دې زلم د دې غالي ستاده دا ستاده لاسونه دې پیرې سانی دې خوراک ډیر مزه کوي راځه راځه تاسو سره هم زه وګورم راځه راځه بی جونی اومدی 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 بیبی شیرین بیبی شیرین دا په جوړه په بیبی شیرین د سترګې خپلې دي کیا پر دې سترګو سره رااله وته کته چې لګ مایک کلو کو بیا رامنډه کا مایک کلو کو بیا رامنډه کا توزه تو مایک لگا کے جب آتی ہو تو اس کو دیکھا کرو چې د دې مایک اون دی او افته تو ہاں تو وای کنه څنګه جانی وخت سات څنګه تیری کی ماشاءالله ماشاءالله مجھے بتا دیا کر سیم ہے تا پہلے شری دی کی چخانی غواڑی نو خانی ستا کمیس نندے سر سکی لگیا دے چخانی چخانی غواڑی نو یو کین پلیز کرا یس چرتا کا زیر ازی بیا ہوئے بیا کپڑے بیا مزے تعالی کپڑے بارو کول کپڑے خام خا نن خو مونگا یو بل سپیشل شیم کی دو والا دے کنا زما استا د حیا او د دی یس یس اغه یو بیل سرپرائز یا خیر کٹو والے تاسو ګورې اغه د خیبر د ویورز د پاره بالکل نه وای رات چې زدین لری کیګ مزرت سے دور پرے ویلکم ونس اگین تھینک یو سو مچ دا دوبارہ انٹری گئی ہانیا اج تم نے ہمیں ناشتہ کھلایا بہت بہت شکریہ بہت مزہ آیا ناشتہ نن ہانیا طرف تھا وہ ڈیر مزہ ہو کا ڈیر مزہ ہو کا اور بیا ڈیر مزہ ہو کا اور زلانم جی بریک تھا اور دئی دی لگیا وی دئی پک پک کئی دے دی ادا دی اور کوٹ شان دی بریک وڑے تکو ہم دی چادر مانی تچ بل تجانان وائی ویلکم سٹڈی مشی جی مونگا پا کچن کے ولاڑی ہوں ناوی راغلے دا داخی پا خدمت کی مونگا داخی دا ولی میں روٹے روز پا ہانیا پا خی شنواری کرائی آج میں نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ میں آپ لوگوں کے لیے میں شنواری کڑھائی پکا لوں کیونکہ افغانستان کا ایک مشہور کڑھائی ہے اور یہ شنواری لوگوں کے ہے اور میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو شنواری لوگوں کے بارے میں بھی افغانستان میں جو رہتے ہیں کہاں پر رہتے ہیں ان لوگوں کے کلچر کیا ہے ان لوگوں کے کچھ انفارمیشن میرے پاس ہے میں وہ بھی انشاءاللہ شیئر کر لوں گی تو آج میں نے سوچا ہے کہ میں آپ لوگوں کے لیے شنواری کڑھائی بناؤں اور آج ہم لوگوں کے لیے شنواری کڑھائی بنا رہی ہے نہیں شنواری شنواری ہر سیزن کی آلموسٹ موجود ہی خلق ډېر زیات خوخه او د دې دا جوړه چې دا د دې دا ریشه چې دا د هغه کسانو بډاګان د پاره مشران د پاره سپیشل ډېر زیات خوې دا چې دین د دې دا جوړه چې دا د هغه د اډوکو بون سي دي د تننوزي او هغه مضبوطي پلس چې دا چا والا ها تاسو انفورمیشن ورکې پلس چې بنډې چې دین دا تاسو فرای مساله بندم په خولې شه تاسو کیما کې په خولې شه تاسو غوا کې په خولې شه تاسو پیاز کې په خولې شه تاسو ټماټر کې په خولې شه چکن کې په خولې شه غوا کې په خولې شه بنډې دا سم خولې شه کچې خولې شه ځینی ځینی کسان چې دین دا د غیر پر از ا میډیکیشن غیر ټریټمنټ کوي نو د شوګر کس سلور بنڈے چی آگا خوش تھی کی ابو کی او کی دی عمدہ کا سے ثابت ہے عمدہ کا سے کی دی اور سحر چھ پاسی نو آگا ابچ دی داغے آگا اس کی نو دے سر ہم دا شوگر ڈیر زیادہ فائدہ کی گی شوگر گور ختمی گی نا دا ذہن کے ساتھ ہے چھ شوگر چھ دے آگا لیول کی گی آگا ختمی گی نا کلا چھ پرنکیاس تھا سو کار پری دی کنا آگا واپس نشی ٹک کے دے کم یوریاز پرنکیاس نا نم بکی دو کنا چرتا دا چا سنگے چھ ماما دے نن او سو او شغلانه لمبا لمبا لمبا
अच्छा मैं शुरू कर लूं जी प्लीज शुरू का हां शुरू का तो खुद चलो मैंने इस पतीले के अंदर ऑयल डाला है इस चिंवारी कढ़ाई में जरा ऑयल ज्यादा डालते हैं ये ऑयल के साथ ही इसका मजा है तो अभी मैंने सारा ऑयल जो मुझे जरूरत था ना मैंने डाल दिया है और गर्म भी हो गया तो पहले गर्म तो हम क्या करते हैं अपने जो ये चिकन है इसके अंदर डाल के इसको पहले फ्राई कर लेंगे لکه سمیتا مال دې بندو نه سرونه منو شوکټ کولې زه بل چاړش نه خوري دا یو چاړ نه موږ گاون کې اڑ اوراړو نن زمونږ د مستر ګلشیر صاحب سالګره ده یس اچھا جی سو هپی برث ډے ګلشیر صاحب تاسو ته سالګره هپی هپی ډیر ډیر مبارک شي هپی برث ډے ټو یو هپی برث ډے ټو یو دا ګړه کورنه په دې خیروز روزانه په کې د چا واده خادي سالګري نه دا ګړه کورنه په دې خې دا جوائنټ فیملی چې دا کنه دا دې دا مزوي دګي ایونټس ډیر زیات دي ایونټس ډیر زیات راځي ما زموستا ایونټ په کې نشو نور د ټولو راځي نور ټولو دې دا وکړه دا داسې چل دې کنه چې زما دې وړو کور ویرونو د یو سالګري کنه ډیک فرق دی نغبل وای اوس وی زما غبکل راځي زه ته مارچ کې یا جولای کې نو دا خدومره لري دا دو زه خپل ډیټ رښتیا چینج کوم ستاسو خاطر او پلیز زکه چې 31 مارچ باندې نه نو زه خو 29 یم ته 29 یې خیر دې نکریزو پورس خیر دې خپکیګا وای جان ته دا خوشاله گا چې ما د پر روز پیدا شوی واغ ورځ کی او دا دی هغه دی لکه خزان ته دروا کنه مطلب دا چې بد مزان ته مخ کی دراوله دیکھ میں کتنا اچھا مشورہ دیتی ہوں تجھے ہاں ہاں تو خوتا خو بیگم زما کلاس واغی تے فون مان لے قسم دی لیے صرف یو زو حیا ملو شوی ہوں کنا ہاں او بس اگر زکا چستا سو ستا سو کارنامی یو دی زکا ہانیا ستا ریسیپی جانی چر تو رسی چر تو رسی اچھا بس میں نے چکن آئل کے اندر ڈالا ہوا ہے اور میں بس صبر کر لیتی ہوں کہ یہ صحیح طرح سے براؤن ہو جائے اور یہ جو آئل کے اندر آئل ہے تو اس کے اندر یہ صحیح طرح سے براؤن اور فرائی ہو جائے براؤن اور فرائی ہو جائے اچھا دا براؤن اور فرائی کول ماشاءاللہ تاسو خویندو تا بمپتا بھی دا دے نو دا دے ٹولنا غٹ خاصیت و فائدہ دا دا چھ دا سمیل چھ دے دا دے بیڈ سمیل چھ دے آگا ختم شی اچھا جی ہلو اسلام علیکم اسلام علیکم کیوں دے ہلو اسلام علیکم وعلیکم السلام اور جانے کم زینہ اور سو خبری کا بھائی بس شکر الحمدللہ چار سدے والے چار سدے نے کال رالو سہر سا ہیلو منگ دے چار سدے یو بخیر اگلے مہربانی سنگے تا تو مینا تا سنگے ہانیا سنگے دا بس بالکل ٹھیک الحمدللہ سب ٹھیک ہے نن مالا پخلے کی گورے لگی آئے نن زما روټا دا په زما کوکینګ کې یو زما سم ډیر ځات انتظار یې کنه په کوم وخت کې کیچن کې ولاړ یې کنه ډیر مال هم پندرا کوي ولی ته خيار ته له ولی خوندر کې چې موږ کیچن کې ولاړ یو ها دا زما ساتھی د زکا وای کړي اور واغشت وای ز دا ولی چې نه یې موږ په لږ غږ شاټ کو کړي پر ملائی چولے نان سموسے اغبل سشی نما نمو شکل نہ کھنا وہ نو میں سو نو میں سو وہ ایک شینی نہیں تھا ایک سویٹ سو کا نام مجھے بھی نہیں پتا لیکن بہت مزے کی تھی میں نے سموسے میں ہاں سموسے میں مگر ساتھ تا سو نہ کھان دے جدا کم نہ دیدا کہ ساتھ وقت سموسے سموسے کھڑے خود ہی کھڑے ما ہونا کھڑے زکا چیز سحر نشب کھڑے او ہاں یا ما سر زیاتے ہو کو چپدے وقت روڑے را دا پار پکار میں چی کور نہ دیو ریسپی پک کڑی وا سموسے از آلسو نائس تو میں نے کہا نہیں یار میں ویسے بھی راستے سے جا رہی ہوں راستہ میرے وہ بیکری بھی آ رہا ہے تو اس کا نام نہیں لوں گی تو اس کا جو سموسے میں ہمیشہ جب بھی گزرتی ہوں تو میں
مطلب همیشه یک دو کار نه یو کی نظر ولا سترګو باندې ګوري نه نه را واغشت نه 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 دا دا ځه ګوري هغه ورته دا سه یو سموس ګاډي ته رول اچھا جی روز تاسو به هم نن په هیلث ټیپز باندې خبرې کوي ان شاء الله او هانیا به هم چې دینو پیکیج باندې خبرې اترې کوي ان شاء الله کوم پیکیج ہے هانیا پیکیج نه یم لیکن مینه سوچا کہ میں ویسے بھی شینواری کڑھائی پکا رہی ہوں نا تو شینواری لوگوں کے لیے ذرا میں ان لوگوں کے بارے میں ذرا انفارمیشن ویورز کو دے دوں جیسے کہ ان لوگوں کے مطلب زیادہ تر جو پاپولیشن ہے آبادی ہے کہاں پر ہے کیونکہ افغانستان میں بھی ہے اور پاکستان میں بھی ہے جب میں نے کل کہا تھا کہ میں شینواری کڑھائی پکاؤں گی نا تو لوگوں نے کہا تھا کچھ افغانی بناؤ میں نے کہا یہ بھی افغانستان کا ہے شینواری لوگ سب سے زیادہ ان لوگوں کی آبادی یا پاپولیشن جو ہے افغانستان میں ہے اور وہ بھی پروان پروونس میں پروان کے اندر ایک پروونس وہ ہے ایک ولسوالی ہے ایک جگہ کا نام ہے اور ادھر جو ہے وہ شینواری لوگ وہاں پر رہتے ہیں اور انفارمیشن پھر بعد میں دے دوں گی ابھی اس طرح دیتی جاؤ نا میں جو ہے میں گھر میں زیادہ وہ نہیں کرتی کیا نام ہے کوکنگ نہیں کرتی حالانکہ مجھے آتی ہے لیکن میں نہیں کرتی اس کی وجہ سے کہ ایک بار کر لو تو میں کہتا ہے ہاں یہ تو ہانیہ مرضی کی بنائی ہے تو اس کے بعد ہانیہ کو دے دو کیونکہ وہ کر لے تو اس کے بعد وہ عادت بن جائے گا تمہیں کہتے ہیں نہیں مجھے نہیں آتی پھر وہ لوگ تھوڑا سا ڈال لیتے ہیں کہ سیکھو اور جب اپنے بہن کے ساتھ سیکھو میں نہیں آتی زہ روجو کے کو زماز رخیو کو بدی روجو کے زہ خلے کو اغا لازمن کو ما او داس چ دینو مخ کے ما کولو چ سبا کلا وڑا وا اس چ سبا کلا نہ ماشاءاللہ کا تشوی نو دا گیو زما د لاسٹ 3 سال مس سیم دے نو کوکنگ اغا کئی نو اس کو چکل اغا ما دل تو گوری کنا نو اول کو گوری نہ پروگرام سو چکل گوری نو ماتے وئی برباد اور یہ ہو گیا آپ یہ یقین رکھے کہ اللہ کرے یہ ایک اچھی چیز بنائے کہ کچھ مینا مینا ماتا دا سے لگی چاخیرا کے بعد آج شنواری بینڈے پخی گی او خانے سره خوا کې ولا کله ډیر دي شیش خراب کو ناغه بدلال دی او تاس در کوي و چې تا خو زمونږ د خبر دا اپریډیو نو درغه وکړه دا بنده به دي شي اپریډیو دی اچھا میں ایک چیز بتا دوں ایک شیرواری کڑھائی کے بارے میں ایک چیز بتاتی ہوں کڑھائی کے اندر زیادہ تر پیاز نہیں ڈالا جاتا ہے لیکن میں اس کی وجہ سے ڈال رہی ہوں کیونکہ کڑھائی کے اندر کبھی کبھی اس طرح ہوتا ہے کہ یہ چکن فرائی بھی کر لیں لیکن چکن کا اسمیل رہتے ہیں تو یہ ہم اگر پیاز ڈال دیں اس کے اندر تو وہ چکن ختم ہو جاتا ہے چکن سوری کو پیاز والا خواخے کو ٹماٹر والا نہیں اب روز سے کیوں پوچھ رہے ہیں اب روز کے لیے بنا کرنا خورے تک پیاز والا ہاں پیاز والا ماتا خورے سارے چوئس نہ پیاز والا تقریباً آلموسٹ چھ دے مومندو کم ٹولو چھ دے پیزوان کم چھ مکینے
لکه زاره خلک چې دی هغه پیزوان چې دی اره واخله کنه دما شو یو ورکوټ شان دی دما بوالو زر واپس راځو خدای دی خیرو کی چې پخیږي یو ورکوټ پیز باندې روان شه د ډېر نازه. هلو جی السلام علیکم اینڈ ویلکم یو زلی بیا. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ټول ښه یو شکر الحمدلله. تاسو څنګه یې؟ نسرین تسنیم جی بسمینه په خیر څنګه یې بسمینه؟ په خیر بنڈی میں بس مینے لے لے ادھر سے خیر ہے کوئی نہیں. اچھا میں آپ کے لیے آج شنواری کڑھائی پکاؤں گی. آپ نے کبھی کھایا ہے یا نہیں؟ ٹماٹر بتا دو کہ میں نے کیا کیا ہوا. اس کا ریسیپی سر بتا دیتی ہوں. ٹھیک ہے یہ فرائی ہو گیا. میں نے اس کے اندر وہ ڈالا ہے نمک ڈالا ہے اور اس کے علاوہ میں نے اس کے اندر وہ گارلک اگا جو آپ کہتے ہیں میں نے اس طرح چاپ چاپ کر کے میں نے ڈالا ہوا ہے اور اس کے ساتھ میں نے وہ کیا چلی. ابھی بس یہ تیار ہے اور ہم کیا کر لیں گے جو پیاز ہم نے کاٹا ہوا ہے یہ پیاز ڈال دیں گے. یہ ہے وعلیکم السلام. جی روز بولو. جی جی زخائے ما ٹک ٹاک ما تاسو سنگے کیا ہوا؟ پیاس میں مینا سنگ جاؤ مینا انیا سنگ دا شاد ما سر الحمدللہ تول خدی ٹک ٹاک دی تاسو ہے مجھے دے تاسو ہے تاسو سنگے مجھے کوئی مجھے نہیں ہوتا مجھے نہیں ہوتا تاسو طبیعت سنگ دی تاسو سے پخوے مو خنن بنڈے پخو او شنواری کڑائی پخو لگی ایو. ہلو کچن کی خطرناک پخلی کی گی لگیا رہی خطرناک تباہ برباد کھڑی
आखिर असलियत पे आ गई। ये ले मैंने आपके लिए कर लिया है और ये रखो खुलगो को रहानिया उधर देख जरा। वो क्या एस्थेटिक शॉट आएगा, शॉट ले ले इसका, क्या एस्थेटिक। अभी वो पोज अभी किया है आपने, पोजर अगला नहीं मतलब पोज पोजर अगला पोजर अगला पोजर फ्रेम के पोजर अगला ग्रानो को तुमको शिनवारी कढ़ाई चदे हानिया पखाई सब्जियां के चदे नो जस बिंडे पखोमा बिंगले पखोमा बिंगले मचमाने पुख्तो के दिन वाले मिसकी की लगा दी बिंगले पखोमा او بنگلو کې زه د چکن کړی پخې خو زه سمپل ساده بنډې پخوم تام تام بنگلی پکای ها جی بنگلی بنډی په پکان دی تام اچھا الوگان سه لروړي دی هانیا الوگان مې نه کاکا اگر تایم هم اس کے ساتھ زر چپس پر بناو لیکن تایم نہیں ہوگا اچھا تایم نہیں میں کہہ رہی تھی نا افغانستان میں اس طرح کرتے کڑائی کے ساتھ زر چپس بھی ساتھ میں رکھ لیتے ہیں وہ بہت مزے کے ہوتے ہیں نو یو کار کا کنا میں انشاءاللہ کر لوں گا اگر تایم ملے ہانیا داس یو کا چ دے کے دا الوگان چ دے منس کے ٹو ٹو پیس کٹ کا او بیا لاس کے لکشن دے کے واچو نو ڈیر زیاد اگر دم بو پشان دے خوند بو نہیں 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 اس کے اندر اگر الوگان ڈال دے اس کا شوربا بنے گا نہیں جاگی پخلی کے بغوتے نہ لگے نہیں بل شیف را ته سر ته ودرې دو پرون یو کیسه وکړه نا مال دې هغه کیسه خو وا سیټ کنه کډیر سیټ سټوري وکړه خو چې کله د دې ماری اکشن اوره کده دې سګي اوف یہ کتنا سیٹ سٹوری ہے نہیں میں نے کہا نا دا بسرا عجیب شان دی ری ایکشن میری روز تم نے اس کو سنا نا کہتے اوف یہ کتنا سیٹ سٹوری ہے سٹوری یہ ماشاءاللہ دے دا فلیور چ دے کنا دا اردو دا پختو واو یار امیزنگ مزہ ہو فارسی دا سے فر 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 وئی اچھا بگو باز فارسی گو پچ تس شی پخے دوستا عزیز امروز دیگه هر چی افغانای معال ما رو میبینن مردم شینواری اگر میبینن ما غذای امو گفته اگان تا علاقه تا نه مورد علاقه تا رو برتان پخته میکنم یه دیگه سبر میکنی؟ اسلام علیکم هلو اسلام علیکم جتنا اونچا بول سکو روز بولو کیونکہ ہلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم ہلو جی السلام علیکم ہلو یا خور ته زمون کې امتحان اخلي سلام څنګه شو کې او چرته نه یې بات کر رہی ہے فارسی میں بات کر رہی ہے شو کے اچھا دل تے زما پہ خیال زموں گا دل تے مسئلہ دے چونکہ سٹوڈیو مونگا بل سٹوڈیو تے راغل دل تے لوگوں دے آڈیو پرابلم بکی گی خیر دے تاسو ٹینشن مالے خواتین ان حضرات ز اس دے کے اچھو ما پیاز چونکہ بینڈے لگی دی نما دا وڑو کے پریفرنچ دے راغشت دے پیازی او پنازی باگا وی پیاز دی خو پنیاز دی نیاز نا پناز آئی ڈون نو چھتا غوڑی زیاد خوڑی کو کم یس می نا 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 ہیل کانچس کیم لکه در بیانا کنا مطلب ډیر زیات غوړی نو ډیر هغه نو دیس از کومه نو زما په مکیز مکیز روانه شم په مکیز مکیز م روانه گا دی ټاون ته بل اسی لک سایډ ته لاړ سم خو خدای پاک وی یو خو مزر دی او ما ته ګورا لک شان دی سټریټس فرق ته بس او یو خو ډنګ دی بخو پړان اچھا جی پیاز سلا غوندے گرم شی خیر انتظار مکه بزا سے پیاز تاسو وروا چوي او دی کی پیاز بزل لو غوندے صرف نرمو ما ٹھیک شو چونکہ بینڈو کی پیاز دی جوندے مزہ کی جوندی جوندی مزہ کی یو زیوی چی بینڈے اول خلق فری فرائی کی کنا او پختہ پختہ انن چار سدوال پورا بار شو بینڈے اول ز فرائی کما او داغی نہ پس چ دینو زاغی کی پیاز چوما او یو زی داسی چی مخ کی نہ وتا پیاز لغون دی منگا خورین کو بیا پکے بینڈے چو اغه مخ کی نہ چی بینڈے فرائی کی اغه بیا نورم مزدار کرسپی شی کرسپی کرسپی راشی بڈا چی دی دادا سی لگے غوندے رغی بٹ مات لستا پورا پراپر ائیڈیا نش روز خیر نہ نہ بس ٹھیک دا بالکل خستا کیا وہ تیرے پاس گیس کم ہو گیا نہیں نہیں گیس کم نہیں ہوا ہے یہ ٹھیک ہے مسالے دار ہے اچھا میں نے یہ اس کے بعد جو میں نے اس کو صحیح طرح سے فرائی کیا ہے پھر اس کے بعد اس کے اندر پیاز وغیرہ ڈالا ہے پھر اس کے بعد جو میرے پاس ریڈ جو چلی پاؤڈر تھا وہ میں نے ڈال دیا ہے کڑائی مسالہ ڈال دیا ہے اور اس کو دانیا والا پاؤڈر کہتے ہیں دانیا دانیا پاؤڈر دانیا والا پاؤڈر اچھا دانیا پاؤڈر ہاں دانیا پاؤڈر میں نے دانیا والا پاؤڈر ہاں دانیا دانیا ڈال دیا ہے اور لاسٹ میں جو ہے میں نے یہ ٹماٹروں کا اس طرح آپ شاید سکرین میں دکھا دیں آپ کو ٹھیک ہے اس طرح بڑا بڑا میں نے کٹ کے اس کے اندر ڈالا ہوا ہے نہیں کڑائی کے مسالے یوز کی یس دا سنگین تا متوجہ شا ہاں بڑا بڑا میں نے اس کے اندر کاٹ کے میں نے ڈالا ہوا ہے ہاں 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 ہاں
बलोच भाई फिर बाद आप में... ना कल परसों जब भी आप जरा बाजार का चक्कर लगाए हाँ। और आप जरा ये कुछ चीजें याद से लेकर आए, ठीक है ना, क्योंकि हम खुद करते हैं पखले हाँ। और हमारे हाथों का हो जाएगा फिर सत्यानाश, तो हमें साफी शाफी और ये छुरी छुरी ये सारे प्रॉपर चीजें चाहिए, ठीक है ना। हो गया, आ जाओ, ये इसका हो गया। اچھا مینا زموں دل تچ دے شنواری او افریدی اگے مسالے نہ خوخی اگے شنہ مرچکی شنہ مرچکی او ٹماٹر او کی کڑا او یا تور مرچکی اگے ډیر خوندم کی او ډیر خوند کی اچھا زیدی کی زبی او سودا نیش شنہ مرچ دے صرف کٹ کم او بیا پکی ور واچو ما او اگے ہم لوگ اندے زیدی کی واچو چلو گندے فرائی شی پکی ٹھیک شو لگا مرچکی چ کلم سر کوے خیر ایوری ون نوز خو بیا پکی کٹ لگا وے والی چا بیا بلاسٹ کیگی ڈس کی ڈز او ما اگے تے بیگا وچ بہت ساری سبز مرچ لے کر انا میں نے بھی کہا سر دام دے دے دام ما نے ٹول سبز مرچ واخلی نو دو نہ زیاد ہما لے لیے اپ نے یس گرین چلیز ہاں بس تمہیں تو نہیں چاہیے نا اور اب ڈال دے میں دوبارہ منگوا لوں گی اوکے منگوا لو کیا کہتے ہیں کوئی اپ یہ لے لو میں دوبارہ منگوا لوں گی میں کہوں گی تمہارے لیے لا دے لا دو اس کے لیے سبز مرچ داسم د مرچو شوکینه کھیت لے او واہ جو میں آج بناؤں گی نا کیا اینڈ آئی ڈونٹ نو اچھا پا اگے دے پا دم دے کی غسل ہاں اس دا میں نے تاسو کالو کے تاسو دا ہوئے چ تاسو سپا خوی لی گئے پلا ریسیپی مون سره شیئر کئ چ تاسو شنواری کڑے سنگ پخوے تاسو بینڈے پخولو چ کم طریقہ دا اغا صدا او نن سپا خوی لی گئے ہاں چ ہر کور کی ز جی جی پیاز الموس دا سی کلر کی راشیو گرے پیاز دا سی کلر کی راشیو پکے ماش نمبر اس دے کے زوا چ بینڈے او سری وز فرائی کم بینڈے ٹھیک شو دا سوبره دا دا سی بوز دی کی بوز خستا براؤن کلر بینڈے پک نہیں براؤن نہیں اٹس بس جس خوری کچا کچا نا اس پدی کے اچھو بینڈے ٹھیک شو بینڈے میں مسر لگی ہوندی فرائی کوم اور اگے نہ پس بیا بینڈو کے ٹماٹر پدم دے ایک پک روز تازه پتی شیز ما مرچ بکل بینده یاد است کسیم شی نپخول کنه ای با اول سرکل رگه بی بچه بی پدم کی خودل نو دیو چمچ ماسته بی پیوا چول ابیا بی پدم کی خودل آه چه با پاگ ماسته ولی بس داد زمان موری طریقه و رسیپی با داغی خپل لگه سیگنیچر ساین و کنه نو آگ بینده یا چه سب هم داسی فرای شیزونو لایک بنگن شو لایک داسی تایپ شیزونو شو نو بس آگا چی بلک سات سر چت کنه بس آگا بدسی خسته خوشبویانه داسی ذائقه به مزدار نه مشران خپل یو رسیپی با غی با پاغه طریقہ باندې دا پخلی کول بریک والا روزه نه دماغ پلا یو طریقہ دا چې بریک اخلم او وړو کې شان ته دماغ لو زر واپس رازو چر ته مزه اندل ته ناس وسه جی سوري روز ستا خبره کټ کو مدا غوري جی کڑائی کې چکن چولی شوی دی او کڑائی کې داسې طریقې سره شینواری کڑائی فرای کیږي لګیا دی دا غوري مزدار مزدار دی کې بس لګ مرحله نور پاتې دا ٹھیک شو جی بالکل او شو اچھا جی نو اٹس ٹائم فار بینڈی اس پر زتا اس تے بینڈے مو خیمه جی بینڈے مزدا سے سری کوم لگیا ہے چکل دا سری شی دا غی نہ پس بیا دی کې ٹماٹر ہے چو گل نہ جائے دا غوري دی کې بزل لگ سات پس چدا لگے سری شی کلر دے کے فرائی شی بیا بز دی کې ٹماٹر ہے چو م بیا پدم ایک دم ٹھیک شو جی اوکے اوکے ہاں جی اس دا واخ لائی تو دنیا اجی روز جی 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 پلیز جی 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 آج جو ہے ہم کوکنگ کر لیں گے آپ باتیں کیا کریں آؤ نن تو پرزان نہیں باتوں سے آپ سے میں فارغ ہوں گی تو میں باتیں کروں زه خو یم چې نن دا سکه نن بس دا سکه زما غلی شو خور اور ټیم نه مینا زبر دا سکه بس کا یو خو دې لستون نن سپیشلو لري ګوره دا خو فیشن دی کنه دا خو بکی دا بدا خو زب یم گزاره کوي هغه چې خلکو دې ځای کې کړي او مټه هم دومره مطلب غټي غټي وي کنه هغه بیا نور هم بدلی وشي وشي وي پکې دومره غټي غټي وشي وي وشي ها اچھا جی مجھے ٹماٹر کی ضرورت ہے جنہیں بیا رہا بلاسٹ کی جی پر جانو میری جان سوری جانی سوری زادی ما خستہ گل بچے میں دے رازا کی نہ دلتا بدا سے اس ٹک شو ما پی ہو گختہ ما پی دا پکور کے اغنی اغا چی پرس کی کاری کا نا زان بنیغ نیخ کی دا غشید وی ما خو کار ساتلې نو دې هر چیز کې دا به هغه چې دا هر چا کاری او هغه کم چوزګاری هغه داسې ناس هر چا کاری او کم چوزګاری پورا ایک شعر بن گیا شعر بن گیا رو چې دا کم کاری هغه وزګاری هغه بیکاری او چې کم وزګاری هغه بیکاری نه نه وکړه تیاری هغه تیاری دا کنه نو اوس نو ګره زه تیارې ته ناستې ما کنه نو بس دا لکه زه یار زه ستا تیار او چې کم وزګار هغه خوار ها زه په دې بینډیان رغه بنگلو کې مالګه چوم صحیح شو لگا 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 بس بس بس
یو چمچ هم لا پوره نه و بس ته کنه بس ته کنه بیا به راځي پیښور ته بیا به پیښور ته راځي نه میلا بس ته بیا به راځي بس ته بیا به راځي بیا به ډیمانډ کړي نه ادھر دیکھ مینا وات بینگلی خاصی What bingley khas? What demand khas? Okay, ji. Da salan masala de ji salan masala de ki har masala to. De ki sabzi masala che da. Oh, bindi masala mera gale. Oh, do na maza kai kana de ki aga chwa chwe da ge taste de aga da se bhi kana dobala shia. Kyun mera dil cha raha hai main tum log ko ye dobara dikha do. Do mari. De ki mawa chuli masale. Yara da se ka sangin le chulo ke dal nasha. Aha, de ce mama sa la vaci ule? Ti cru zu gura, tu cu gura, tata n-a cari. Da, da, di mata la itu nu gilag brak brak. Au de ce boss ce de nu za da raga kama. Nu nu za bara shamal tabo. Baluș ne kya Ha, da o să gura roz tu dekh na pe. Wow, color color check. Dekh na tu color cu ce? Lek color tata de khushbu khushbu na randa za ni. Nu khushbu kho sa ke na option ke razi kana. Color khukhkari zaka. Tu gura kana. How is the bindis? Bindis awesome. And how is the shinwari? Shinwari is the excellent. This is no shinu mong basinga ka gaudata. Wow, da de color so na khule ralo. Main is tarah kar leti hu abhi jo. Is tarah kar leti. Ha. خادے ٹماٹر نیم پمیازی نیم کڑو او اگے وا چھول کنا اس کے سارے جو چھلکے ہیں اگے وا چھول اس دے پیا ٹماٹر نوں دا شکی پستکی ہاں ملتا چھلکے من کال چھ پورا چھولے وی ٹماٹر بیا چھلکے کڈنی کسان جی نو اگے ٹماٹر ای وائٹ کئی ٹھیک شو ٹماٹر دا رگی چھ دا بیچ چھ دا سیڈ چھ دا اگے دا پارا کڈنی کسان دے میں وائٹ کیو بل یو بیماری دا اگے دا پارا ہم دا خن دے یس زکہ چھ دا نقصان دے دے ډیر زیات او کوشش کوے چھ تور باٹی گن اگے کہ ہم سیڈز وی دی کې هم سیډز دي دا سه مریضان چې دا غي د پاره لکه دا بیچ ری داخنه دي نو دا بالکل چې دا تاسو باغې نه دنه نه پوره دا بیج وباسه ورځوي په بیا به تاسو پره الله شو کیا نو تو غورا چھلکے اتنے آسانی سے نکل جاتا ہے مطلب اتر جاتا ہے وہاں ہیٹ کی ابل نہ بھیل شی کنا پری دی یس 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 اس پہ دی معنی زوا چھ مروز دا چھ ما واڑے واڑے ٹماٹر کٹ کڑیو کنا دا بس دی پاس سوا چھ ما او بیا بس دا کی دم پ دم باندې شو وچ ٹائم فور دم او دا ٹماٹر بہ پخپل دی کی دا نرے نرے مل شیو مے دا وشی شو نو زما ریسیپی از اوور ڈن او د دې الله مل شي خطا سو به مونږ ته اوس وایي چې تاسو څه په خوې څه پلان هم دی سم کړی دی ما خل ټول پخلی کې یخ نه سره دی اصل کې دی وخت کې ناس تي مونږ ته کنه نو د دې د پخلی غو تنظیم چې دی غو بیا رستو کیږي نو دی فل الله ناس تي نظارې کوي دیدار کوي چاہے د دې خلکو په کچن کې پخلی څنګه کیږي څنګه روان دي څنګه خو ته خو ډیر اوچته کړی دا نو بدا سی له صحیح وی کنه وي ته خو بیخي غټه خطرې خورې ګاډي کې یو سټ پروت دی کنه چې په کې نام کنه ناغه ما دې بریک ته پین راسي نه نه هغه بیا و چې تیګم بریک ته پین دی هغه چې چا مطلب مال زما یو ملګری گیفت کړی دا کنه نو زه بیا تا ته مه کنه چې هغه مال را کرا کې خو دراته او بیا نو بیا چې هغه سو وی کنه په ساته بیا مه نو سچ ما ویل ما ته کاری آی سیم ټو سیم ما سیم ټو سیم وکړه زه کا نو ما د ستا دي خبرې نه ماته دا خبر او پرون به دلته بوګاډي ورکړو سرویس لچې را وستو د تکی مکی خو سایت ته وشتي دي دواغه څه کوي نو هغه ته ضرورت نه هغه سره ها نو دا څه دا چې ریسیپی ماشاالله تیاری کې لګیا دا آل مو کور کې څه پخه ما کور کې پخله خو سحر وختي زه خو تا ته پته وختي پاسما نو خمسدار ما گوپی اینڈ کوفتے گوپی کوفتے واٹ از کمبینیشن او کم چداغے زکہ چ کوفتے از آلسو ډیر زیات رسکول او گوپی چ پخشی دو هغه نو تر سره سم لے لاس او کم کرتے او سم بار بار هو گپ شپ او وای خا وی وی سارا اینی ٹائم موست ویلکم چدا پخلے کی हानिया तुम्हारी रेसिपी जान किधर पहुंची है माता पारा जरा डिफरेंस मुझे टमाटर और भी मिल गई तो मैंने वो भी डाला हुआ है तो इसके छिलके बस मैं निकाल रही हूँ देखे आसानी से मैंने सारे इसके छिलके निकाले हुए हैं कितने मैच जमा बूम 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 आज मैं क्या तुम्हारे वाइब्रेटर
دا ویبریشن چرته اندر آغی خانو روز خپل کور کې پخلی کړی دی ګوپی اینڈ کوفتا یس هانیا سحر وختي وختي مجھے تو پتہ نہیں کیونکہ میری بہن بناتی ہے نا میں صبح صبح جو ہے نکل گئی تھی تو میرے خیال میں چاول چاول ہی ہوگا او یس چاول ہوگا ممی زکہ چیزا ماں دا زوی فرمائش ہو اچھا چاول اینڈ خواخا میرے لیے ضرور پکانا بچتا پکور کے چی دال چاول پکی گرم دیر مزداری آگا ٹول زیاد پکی کلا ز کلا حیا اوکے بس ناگا چی مالی درالی گلے چا پک کرے ہوئے آگا ستا آگا زمان روڑ پک کرے میرے پیرا میرے بینوں نے زمان اوخی پک کرے اوخی دیرے مزداری اوخ اوخی اوخی نو دیرے مزداری پک کرے اور سڑو دا لاس کوکنگ چی دے کنا آگا بتا سو منہ خزے بچلو پکی پکی کنا آخو بس روٹین دے خود سڑو دا لاس کوکنگ چی دے کنا آگا دیر زیاد ٹیسٹی داغی لاس کی ٹیسٹی لکی آگی پخی شیف آگی کلا وی کنا زکا شیف خود چلو آگی خود جواب دا پارا کئی آو چی کم کور سڑی دی آگی کلا کلا پخی دزین دزین و غریبانانو عدد جور شی آگی پتیار خز عدد کی کنا آگی بیا ریگولر بیسز ماندی پخلی کنا بیا ریگولر بیسز ماندی خود پخلی لاس کیو مغز آئی کبھی داغم غریبانان دی بلکل عجزان سونا خدی آپ لوگوں کے رائتا بھی بناؤں گی جی رائتا جو ہے رائتا کی بس ساتھ ہے میں بس یہاں پر دانیا میرے ساتھ ہے ٹھیک ہے میں چلی مرچ دانیا سوکتا دانیا سوکتا دانیا میرے ساتھ ہے میں سوکتا بڑا بڑا دانیا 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 اور اردو کی بتا ہوئی دانیا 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 اینڈ دانیا ما ایرا دا افغانستان ما گشنیچ میگه گشنیچ گشنیچ اس کو میں چھوٹے چھوٹے خویرا میدہ میکنی گشنیچ ہے اولا میں میدہ میکنم کہ خیلی خورد خورد شاوے تو نہ شاوے کہ کلان کلان موبائن ماست مالون شاوے ایرا چورا میدہ میکنی بخاطر ایک موبائن ماست مندازم نی در ایتا کستا نباید کلان کلان انداخت خورا ایدا دیگا چی ما دا پیشم دیگا چیزا خلا شده خود یا امیر من دوزا دستی رغی که خبری کولی کنه لکه اسی زده انگلیش نمتاثیرم کنه نمات زما مور یو لفظ به کنه مم زتا د بریک نه پس خو بیا هم شته نه غز تا ته وای مکنه نه ما ته وای کنه نه رغه او رغه رغه شو اب زتا ته خو سو شو ما ته را رسیدو نه پویش ما ته را رسید خبر نه پویش دا دو خبرې ما ته یاد شه دا چې دا دنیا وې لغه دنیا دنیا ګرانو پتونکو خوان مو کی چې دا سمې ځنې کې مونږ په ګډ وړو ګر سر شو هغه زمونږه جب هم دنیا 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 وي کوه چلی حس کې چال اپنی بي بولي کې نه مونږه د دې په دغه مونږ دغه حل کې دو والا دي آها اوه اوه دبای هغه زرو کته چې بم خلاص شو پکې کوې زار مبارک شه سکاف ته د سې شي مبارکي دا خو خټه ویروس چمچنا مارنا نہیں نہیں میں اس کو بھی وہ کرتی ہوں ایسے کرنا نہیں نہیں چھوٹے ٹماٹر گل رہے ایسے کر چھوڑ بس گل گئے پک گئے میری بھنڈیاں پک گئی میری بھنڈیاں پک گئی میش کر ایسے کر اس طرح کر خیال کرنا دا سکے خورے دا سنگا پک لے روان دے خلقہ زب اداؤں نہیں سم تو کر تو کر چل بسم اللہ واہ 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 بس خوری پریدت تو نو جلائے پریدت یہ بھی اچھا اس کو ہلکا ہلکا بس بس سیشو سیشو پیار سے پیار سے نہیں یہ آپ نے کیوں کہا تھا کہ یہ دانیا بن جائے نہیں دانیا نہیں بن جائے یہ اس کو کیا کہتا ہے بیندے بیندے راش خوری اس کو سبل سپاخ سیشی دی ہوئے بیندے نا بیندے دا خوئی بیندے بینچی نن خو خورے نن خو پخیل بیا مرازا ایمینا جوڑ کا نن خو کور سے اردو خراب شدہ نن دو اردو گرامر تبائی دیتا وی بینڈی بینڈ سے ہوئے بینڈ ادا آگا دی وی خوری توبہ نن خو کم تبائی خو براک پڑھنے کے لئے گیا دے خوری چاہ دی کچن نوزو کچن کے خطر دیر زیادہ درو دیرہ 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 چکن ویز جھاڑا بز پوک شما ابھی پہلے میں نے ذرا ایک دو منٹ پہلے میں نے چیک کیا تھا واٹ ا خوشبو لاندین خطا اللہ نظر کوا نہیں نہیں یا اللہ خیر تو پٹی تو خیال تاکہ لوگ کم زمان بینڈ یہ ہانی نیچے سے پھنس گیا ہے مجھے بس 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 پچھن کی مڑی کی گئی ہے تو پدر ڈکنا کی دا نبیہ بڑی ایرے خوڑی نیشی خوری دونگے تیرا چھے یہ لو یہ لو یہ لو بس میرے خیال سے یہ پک گئے اس میں اور کچھ چیزیں چاہیے تجھے نہیں
तुमने पहले कहा था पता नहीं इसका क्या बनेगा नहीं मैं खुशबू है डेरा मजा आ रहा है आई एम 100% लग रोड़े का ना जायका में मेरा खुश है टाइम से देरोस पिज़्ज़ा में टाला पास है यवल्लस यवल्लस तो जर जर ब्रेक वाले रोज भी हम उनका डैड शॉप को रालो नो बस वाले का नो सुख का वेदलता دانیا کا پاؤڈر اچھا جی دوڑا شین پکو بھنڈی روڑا کر دا والے جی وہی دا واخ لے جی دا نان تا سو واخ لے
chicken kadai lag rich khoraak te lag daily basis bande mung nu shum pade da bata so lag cheat taste ki chide ta so khode she aur try kave chi chicken chide ag desi vino zyad khada farmi chicken is full of steroid aur dere lag bimariyan de sar judi ki khas kar zamung chida khazunan sabab pcos di hormonal sona chi issues di ag basic chide dagi wajh chida zamung da food de chi kam food like just only in female for male ki bum definitely sona sada se judi ki judi ki ag mung dal to us filal dagi define ko le shu chare ki bas judi ki ko chi kam da female masle rawani di femi se usko ta tum shino it's okay oi kam tamam نتا سلام دی ولو کتل کوای نا غتار خو پو کی زکا نو بل خبره دادا چی سبزی سبزی څنګه چی بنډای دی تورای دی څنګه اوته بنډو مخ مخ کیږي چی سپیشلی دا تاسو ټارګټ کو نا بٹ مشران کسان دی بنډه ډیر خوري زکا چی جوله چی دی اغه زیاتی پلس د شوګر کسان دی ډیر زیات خوري دا غي د پاره ډیر زیات خره دیو بډې ډیر زیاتی خدي ایون اغه جنکای چی چاته هیر فال کیږي او دا غي چی دی اغه سر کی چی دی پیچز راشي ناغي دې دیو بو بنډې دی شی او دیو بو دې په سر کې لګي ایز ا میساج ناغي سره دی وي ختم چي سي ډیر زیات فرق یو شوګر مریضانو لچ دې اغه کریلی از د بیسټ سورس اغه هم ډیر مزداري وي ان شاء الله نیکسټ کې ٹرائی کو چی کیما او کریلی پخی اوکے جی اینو اوور ٹو هانیا چتا وچ زب شنواریانو بارے کې پورا ډیټیل وای اچھا میں شنواری لوگوں کے بارے میں انفارمیشن اس کی وجہ سے دینا چاہ رہی تھی کیونکہ کچھ لوگ سوچ رہے ہیں کہ شنواری لوگ صرف پاکستان کے اندر ہے لیکن سب سے زیادہ اس کے پاپولیشن افغانستان کے اندر ہے دا بنڈے نہ خورے بالکل ہاں جی ہاں بھائی بالکل ہاں جی تو افغانستان کے اندر پروان پروونس کے اندر ایک ولسوالی ہے ایک جگہ کا نام ہے اس جگہ کا نام جو ہے وہ شنواری ہے اور وہاں پر شنواری لوگ رہتے ہیں اراؤنڈ میرے موبائل ذرا اگر آپ ادھر ہو اس کے اندر میں نے سارا انفارمیشن رکھا ہوا ہے بالکل دارا تو وہ چھ کم زمون شنواری ماشاءاللہ چھ زمون کم قوم دے اور ڈیر کلے ڈیر خائستہ قوم دے او ماغا داغی دا پرانچ دے او کنا آغی سک بل سک دی او دا سک بل سک دی نیمے یو دے نہیں نہیں نیم وہ نہیں ہے مطلب اس طرح ہے کہ دیکھیں افغانستان میں پشتون پشتون افغانستان کے اندر بھی ہے پاکستان کے اندر بھی پشتون ہے تو لیکن میں ایک چیز بتا دوں شنواری لوگ ادھر جو ہے پشتو بات کر لیتے ہیں لیکن افغانستان میں پروان میں اس کے جو مادری تنگ ہے وہ دری ہے اچھا دری ہے یس ان لوگوں کے لینگویج افغانیوں میں آتے ہیں افریدیوں میں آتے ہیں نہیں افغانستان کا میں افریدی نہیں جو شنواری ہے یہ تو افریدی ہے نا مطلب پاکستانی نہیں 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 میں افغانستان کی بات کر رہی ہوں سمتھنگ بل لگا دے شنواری بل افغانیانو کی راضی کو پاکستانیانو کی راضی شی سینٹ کا نام ماں ماں کوسچن کو اور نو دی ویلے چ زمون چ کم طرف تا شنواری دی اگے پختو جب کئی کم ہارڈ پختو دا دی طرف سے شنواری چ دی اگے دری وئی نو اگا افغانیاں اگے افغانی شنواری لائک سنگ چ راشد خان دے کرکٹر اگا شنواری قوم دے اگا افغانی دے تو اراؤنڈ کتنے اس کے وہ ہے 46,000 سے زیادہ اس کے پاپولیشن افغانستان کے اندر ہے جو شنواری جگہ میں وہاں پر رہتے ہیں اور پروان میں ہے پروان شمال کی طرف سے مطلب شمال کی طرف اس کا لوکیشن ہے تو شمال کی طرف سے لوگ ایک بریک لے لیتے ہیں اس کے بعد پس بیا خبر کو ڈیر زبردست انفارمیشن دے چرتا مزے وڑو کے شانتی دما ویلکم ستړي مشي په خیر راغلی جی ستاره یونس وی زړه مې دي سورې تا غواړي کنه او کم دی نو هغه په چکرو وی نو څنګه به غواړي په خیر راغلی ستړي مشي خې جوړې کور کې आवाज نه راځي ما ورسي هانیا وای چې رو مینا ان روز تم لوگ بادیا بن جو واٹ از مین بابا بادیا بن گئے لکه ته چې میسج کراوه مطلب یہاں تک بات پہنچ گئی اب بادیا بن گئے اب ہم کیا کریں میں جاؤں میں نے تو میں آج تو بڑی بیزی ہوں زتا دل تا تڑم چپ چا زمونگا مشر سے میسج کرو دوست میسج پڑا ہوئی چی مینا اور روز تم لوگ باندیا بن جاؤ باندیا تو نہیں لکھا ہوا نا ہم کیسے باندیا بن جائے کس کی بن جائے خود اب ہم آ جاتے ہیں تھوڑی سی انفارمیشن پہ آ جاتے ہیں کھانا پینا سب کچھ از بیٹر فار ہیلتھ
whole health the para chidino fitness or the health care chidi agum dir zal zaruri de dir zal zaruri de so sanga chi ma altana be biakh pala khabar second coma che gap shap khpal zay ki khuda la ka serious matter de nan sab azum females ke khuraak dir zyad khayal sate zaka che basic zabun chi kam da mota pe ya da charbi ya da la ka de wajah chida kana ta su chi ghati gay no da ghi zabun da khuraak sara basic taluq de khuraak pata su kawe تاسو به زیاته ناستی ہے او بیا خوراک څه کوي دا ټولو نه غټ یو کوېشن دی چې تاسو خوراک څه کوي لګای اوس ما ته ډیر زیات چې کم زما سټوډنټ امرازی فیمیل امرازی هغه ما ته وی محمد سارا دن بھوکے گزارا ہے لیکن پتہ نہیں کیوں ویٹ ویٹ بیا هم زمونږ نه کمیږي دا هغه ټولو ورځ خلوګه تیر کړی بټ اخیرا کې شپې چې دی هغه د ټولو ورځې خوراکو کی او دا هغه هر څه ایسی کی تاسو شي نو لک شاندی په خوراک احتیاط وکې ارونه پروگرام کې ما ډایټ پلان چې دی هغه زر زر تاسو سره شیر کړی دی هغه ځان سره نوٹ کړي او بیا به زه خیر دی لیکلې مروړم زار وخت هغه ته هر ځل وې پته نشه دا باولې سوري سوري زه به اولی کما او زه به په سټینډي باندې ولګو ما تاسو بیا هغه کاپی کولې شي دا دا خبره صحیح ده روز دا دا وته یو داسي یو وړه غونډه کې چې دی نو راغله سټینډي باندې به ولګو سټینډي به جوړه کې پاګې به پورا د پورا ویک یو ډایټ پلان جوړه پورا یو ډایټ پلان هغه ډایټ پلان ډایټ پلان چې وی هغه پورا د یو منت وی همیشه اوکي فور 1 منت ٹھیک شو او هغه به تاسو ایز اٹ از فالو کوئ او ایز اٹ از باغ ایکسرسایز هم کوئ خوراک کوئ هیلدی خوراک کوئ خو خوراک کوئ کوشش کوئ چې تاسو غوړي وایټ کوئ تاسو سوچا غوړي استعمال کوئ سوچا غوړي ګران دي تاسو سوچا غوړي از بیسټ اویل اویل یوز کوئ چې اویل نه وي اولیو اویل یوز کوئ چې هغه نه وي د شړشمو تیلو کې پخلی کوئ ځکه چې هغه د هیلث لپاره ډیر زیات ضروري چکن چې دی دا فارمي چرګوټي چې دی دا تاسو په میاش کې یو ځل یا دوه ځله خوړی شي دینه زیات مخره مهرباني وکړئ د اوس نه د ماشومان عادت ختم کړئ ځکه چې دا خطرناک دیسی شته کنه دیسی شته دیسی لګران د خید یو ځل یو خوره میاش کې یو ځل یو خوره خو هغه چې کنه خوره سبزیان ډیر زیات خوره ځکه چې سبزیان سوز زهد پر ډیر زیات ضروری دي چا چې سکن ډیر زیات په دې روز شپو کې ډرای کیږي اغه ته چې دې سکن چې دې نو نشانات جوړي دي سکن زما خپل دا اوس چې دې زما ریکارډ کو نه یخنې د وجه زما د چیک سودا زینه چې دې ډرای شو دا دا زونه نو ویزلین او دا څه شی دی هغه بل چې دی هغه ګلسرین ګلسرین او ارکی ګلاب او وټامین سی دا چې دې تاسو چې دې مکس کړئ او تاسو د شپې په خپل فیس باندې وټامین سی په کم فارم کې اخلي وټامین سی غلی لیکوئډ فارم کې سی هغه سیرم شراغلی دی سیرم شراغلی دی هغه دوه درې ډراپس چې تاسو روزانه چې کله اپلای کوئ هغه لګوي په مخ باندې میساج کوي میساج به تاسو د فینګر ټیپ سره کوي ولې چې دا تاسو د ټولو نه بهترین میساجر دی تاسو ټیک شو دا کوي او هر خشکی ډیره زیاته شوی د خلکو په سر کې نو خشکی چې کله تاسو شاور اخلي نو لوګ غوندي چې دی هغه کې د سرکا سرکا نه سرکا یو د سرکې سرکا کوم یو سرکا دوه کې سم وایټ والا وایټ وینګر چې دی هغه تاسو اچوي په سر کې لوګ غوندي هغه کې میساج کوي نو په سر واش کوي تاسو سر کې به خشکی هم نه کیږي نو دا دوا یو ټیپس وو اچھا مینا مالټې راغلي دي کې نو مالټې زبردست سورس ته تاسو وټامین سي د پاره بټ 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 شوګر کسان دي نو خوري شوګر کسان یو دو مالټو نه زیات مخ زیات نشي خوړی هغه اوس ګور دی ته پتم نه کنه اچھا کله چې تاسو کینو خوره نو کینو چې کله تاسو سپین کې داغه د پاسه په تاسو ګورې نو هغه یو سپین هغه لیر شاندی وی هغه باندې اخوا دا سٹمک د پاره ډیر هغه سره اوخره هغه تاسو چې کم فټ دی بیډ فټ دی تاسو وینز کې تاسو باډي کې هغه ټول کلیر کوي او هغه ټول چې دی داغه ناغه ټاکسیک سونه گنج دی هغه بهارو باسي او خوینا صفا وینا او سٹمک صفا چي دي هغه تاسو او نټ اونلي وینا دا نه بلکې هغه چي دین هغه د استاد امدي کې چې سومرم جراسیم وي ټاکسیک سونه چې ماده دا ټول د استاد سره اکثر خلک لري ما زما مخ کې ده ته بټ ځکه نه ماته زما رور وي اصل وینا ما هغه نه پر سي دي او زغه هغه سره خو ما شومانه چربي چربي داسي او باسي باډي نه کنه لکه ته وای چې چا پکې تیزاب چو وا زبردست چربي هانیا تم کیا یوز کرتی ہو تس یوز کیا د سکن کیئر لپاره لکه موږ خدا غ شي نه یاد کړ چې زر زر دی ایزیلی کور کی کوي شي اچھا میں اس طرح کرتی تھی ایک سال پہلے سے میری سکن بہت اچھی ہوئی ہے یہ کیوں کیونکہ پچھلے سال یہ رمضان میں زیادہ تر واٹر میلون ہم زیادہ کھاتے ہیں نا تو اس کو جب ہم اس کے چھلکے نکالتے تھے مطلب اس کے جو چھلکا ہوتا ہے نا تو اس کو کیا کرتی تھی اس کو جو اس کے پانی ہے نا جو اتنا لیئر رہ جاتا ہے اس کے پانی نکال کے میں اپنے فیس مطلب اپنے فیس پہ لگاتی تھی صحیح طرح سے اس کے پانی کے ساتھ فیس کو واش کرتی تھی پھر ایک گھنٹے کے لیے چھوڑ دیتی تھی پھر رزق ایک بار ننگی سرسری ہوئی یس ایک
एक महीने के लिए पूरा मैंने ऐसे ही किया और अभी तक क्योंकि आजकल मेरे पास टाइम नहीं होता लेकिन अभी तक स्किन इसी तरह रहे और इसके साथ साथ मैं हमेशा रोज वाटर यूज करती हूँ और सबसे अच्छी जो मतलब आप स्किन केयर कर सकते हैं वो सफा आप फेस को सफा रखते हमेशा ये जो ये विटामिन सी वगैरह तो ये बाद में आता है लेकिन आप इस पोर्स को मतलब ये पोर्स के अंदर ये सारे मेकअप वगैरह रह जाता है ये जब रह जाए फिर पिंपल निकल जाते हैं तो आप सही तरह से क्लेंज इसको मतलब क्लेंजिंग कर रहे हैं पर इस ये जब सफा रहे तो ये सिर्फ आपके लिए क्या जरूरी है मॉइस्चराइजर और सनब्लॉक देखो करना पिंपल करना ना पिंपल दे दा साबुन सर मख मवीन से साबुन देर सासु स्किन के दे दागे दलासा टूल तबाश साबुन खोखर से मख खान से बसो कम नहीं यूज किया पूरन गल वाला में दिन आगे दा सभी बता फेस वॉश और दा शीनी यूज की ज्यादा से 10 मर रोज दे रिकॉर्डिंग नंबर आलम चुकी मैं मेकअप ना कवलो नमा दरे रोज मुसलसल तो यकीन के मैं मखनूवीन जले बस 10 बार रगशू और क्लीनिंग में न कहूं बस लाल शू जी ब्रश कर लाल शू जलक जमा मीना ल मखलास मीन जमा मैंने दमन ना जा दमन ना तो जू कोरता दाच बख्श ली ना कर लेंगे दा बखरू जबहान या ताला कमेंट्स दर को सिंगल तो माल रखे यो बल्ल बड़ा गिरे ना वर्क अच्छा आई होप कि अच्छा है तेरी इट इज माय फर्स्ट टाइम कि मैं कढ़ाई बना रही हूं इट इज माय फर्स्ट टाइम आप देख ता कढ़ाई चरता ना ता कोई माल पहले राजी सही मैंने बनाया नहीं था अभी तक कढ़ाई और दा कोर में हां दस शीरी हां दस शीरी बेंडी बेंडी यस नाउ शी ऑन द वे अच्छा बिल्कुल करेक्ट शुआ थैंक यू सो मच जजमा जजम मीना लमख मीन जमा दे बमा खबर कर वो जद वो जम चुप शा ददे म सफा को मोता सुलाड छे तासो मखु नो मीन से खस्ता खस्ता पखले हो के खुराक हो के खुराक खेटा के में दर्द दे और खुराक मिलमल अमर को जे खुदा हाफिज टाटा वीजा मेरे ज्यादा मनाना कतन को खुशहाल हो से वदारो से जिंदो खैर इंशाल्लाह बल हफ्ता बे हाजिर को अल्लाह पावा